السلام علیکم معلومات زمون د وګمی په اړه کې چې وګما څنګه په بد حالات کې پتا ده ځکه عزتمنو د دینه دوه ورځې مخکې ما تاسو ته د وګمی په اړه کې ویډیو شریک کړی و د مک په حالات کې د پل مینوال نه دا دوا اپیل کړی ده چې مینوالو ما ته دواګانې وکړي په دغه شان ډېر مینوالو موږ نه دان ډېر مینوالو هم دغه غوښتنه وکړه چې نه وګما خو مړ شوی ده وې چې هغه ژوندی ده او عزتمنو بل حقیقت زه تاسو ته په دې ویډیو کې در کوم چې هغه مړ ده او که ژوندی ده زمونږ دا ویډیو د سه تر اخره پوره وګورئ خو د دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه کوم تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ مهرباني وکړئ زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ خو هغې اوسه دلته دې نشان وښه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي دا کسان تل ډېر مینه وال دي موږ نه عمده کوو ځکه عزتمنو موږ نه چې خپلو مینه والو غوښتنه وکړي چې تا خبره توغ ده چې وګما او ټولې خبرې هم ترېنه راوړې او هغه خبرې موږ تاسو سره شریک کوو چې وګما ژوندی ده مړه نه ده خو ډېر د مرګ په حالات کیدا او بیا ته ویل چې خپل مینوالو ته دی وایا دواګانې غوړل چې الله تعالی ما ته صحت او نه او وګمه دا ما ډېر په بد حالات کیدا او داغه د پاره دوا دواګانې غوړل چې الله تعالی دی و ته صحت ورکي ځکه چې دا ته ډېر مینوالو ویل چې دا خو یو ډمه دا چې دا استمر شي خد نه د مسلمان دا مسلمان د پاره به خد دواګانې کې الله تعالی دی ته هدایت وکي منو د وګمې په باره کې نننې معلومات ته د دې پورې د نوی معلومات د د سارا زمون امدا چینل د سارا سبسکرایب کړئ خو کې او سارا د ټری نشان وخه خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسی.